پی ٹی آئی نن روز لا سانه های 10 ستمبر روز ورکړی دا زکه په دې روز باندې د پی ټی آئی لیډرشپ گرفتار شوی دی غیر قانوني گرفتار شوی دی ولی گرفتار شوی دی مکمل تفصيلات در سره شریکوما د پارلیمنت د پاکستان چې کم پارلیمنت ته دغه قانون مطابق چې کم لیډر د عوامو په اوټ په ذریعہ باندې منتخب شي وي وغه د پارلیمنت حصہ جوړ شي وي نو اغه لیډر د پارلیمنت احاطه نه سوګ هم نشي گرفتارول او د پی ټی آئی چې کم لیډرشپ ته هغه د پارلیمنت احاطه نه گرفتار شي وي نو زکه دا گرفتاری غیر قانوني او بیا هم کچری دغه لیډر گرفتاری ضروری وي نو ماجستریټ په سپیکر نه اجازه تخلي اغه نه پس په گرفتاری کیږي نو اوس چې کم دا گرفتاریا نشوي دي اغه نه سپیکر صاحب خبر هم نه ده د سپیکر صاحب د بغیر اجازه نه دغه د پی ټی آئی لیډرشپ گرفتار شوی نو په دې وجه ډیر ورځ له پی ټی آئی ولا سانه های 10 ستمبر ورځ ورکړی ده اوس دا گرفتاریا نه ولی شوي دي په دې باندې هم تفصیلا خبره کو دی یو قانون جوړ کړی دي چې په دغه قانون باندې هیومن رائټس والا هم یو ریپورت جاری کړی دي هیومن رائټس والا دې حواله سره ویلي دي چې د پاکستان چې کم دا نوې قانون دی د دې نوې قانون د آزاد سړی د پروټیست حق اخلي نوې قانون چې دای کم جوړ کړی دا د آزاد سړی د پروټیست مطلب پاکستان کې آزاد سړی چې یو پروټیست کوي په اسلام آباد کې نو هغه نشي کولای خواجه آصف دې حواله سره ویلي چې پی ټی آئی جلسه کې کم تقریر نه کړی دي نو دا د هغه ریاکشن دی د پی ټی آئی چې کمې گرفتاریا نه کیږي نو دا د په جلسه کې تقریر نه کړی دي نو دا هغه تقریرونو په وجه باندې د گرفتاریا نه کیږي بل طرف ته علی محمد خان اور اچکزای په اسمبلی کې داسې تقریر نه کړی چې د الیمین ګنڈاپور تقریر ډیر شاله پرې خېده الیمین ګنڈاپور چې کم تقریر کړو هغه لړی پورا کمپلیټ ویلاګ تا سره ما شریک کړو چې هغه پکې کم سپین سپین خبرې کړې وي اوس هغه نه پس الیمین ګنڈاپور چې کم تقریر په جلسه کې کړو هغه نه پس علی محمد خان اور اچکزای په اسمبلی کې محمود خان اچکزای په اسمبلی کې داسې تقریر کړی دی چې ډیر سپین سپینې پکې ویلې دي علی محمد خان دا هم ویلې دي چې په کومو کسانو کمو کسانو گرفتاریا نکړی دي نو دا هم د ملک خلک دي مطلب د پی ټی آئی چې کم کسان گرفتار شوی دي او چا گرفتار کړی دي چا گرفتار کړی دي د ملک خلک دي خپل قانون نه هر څه نه خبر دي د پاکستان د قانون نه هر څه نه خبر دي نو دای څنګه داسې غیر قانوني گرفتاریا نکړی دي بل شعیب شاهین رور چې کم دغه هم های کورټ ته تللی دي او های کورټ نه دا ډیمانډ دا طلب کړی دي چې زما رور پس ګناه کې گرفتار شوی دي بل ګنڈاپور غیب کې دوه پس دوباره راغله دي خو هغه نه پس په خلک تنقیدونه هم کوي چې ګنڈاپور چې تغیب صفا خبره دیو کی پورا پریس کانفرنس دیو کی چرته تلم ول تلم آیا چې داغه خاموشی دن آیا پی ټی آئی یو بل یوټرن اخلي کس وجدا وصل یمین ګنڈاپور تر اوسه پورې خپل بیان نه جاری کړي پرون تقریبا واتو غنټو د پاره ال یمین ګنڈاپور غیب لمبر هم نه ملاوي دي چاله پته نو چې چرته نو آیا ال یمین ګنڈاپور دوی پورا دغه کی چې زه چرته ما چا سره ما چا بوتل ما سب ملاقات چا سره شو خبرې سره شوی پورا تفصیل جاری کی د ګنڈاپور سخت تقریر خو منم الیمین ګنڈاپور په جلسه کې سخت تقریر کړو خو الیمین ګنڈاپور نه علاوه علی محمد خان او محمود خان اچکزای هم په اسمبلی کې ډیر سخت تقریر کړی دی ډیر سپین سپین خبرې کړې دي نو دا اپډیټ سو راتلونکي اپډیټ پر سره ان شاء الله شریک کیږي د ویډیو کتلو زیاته مننه والسلام